د دفاع وزیر سرپرست محمد یعقوب مجاهد په هغو مراسمو کې چې د هېواد خپلواکۍ د 103مې کلیزې له امله جوړ شوي وویل چې دا ورځ په داسې حال کې لمانځو چې افغانستان په واقعي معنا آزاد او خپلواک دی. موږ او تاسې استقلال او ازادي او دا 103مې کلیزه په داسې یو حالت کې لمانځو چې په واقعي معنا افغانستان آزاد خپلواک او مستقل دی. ښاغلی مجاهد زیاتوي چې له پوځي، سیاسي او اقتصادي پلوه پارچا تکیه نه لري او یو شمېر هېوادونه په بېلابېلو لاملونو غواړي چې د دوی غوښتنې ومنل شي. نوموړی وایي هره غوښتنه چې د دین او ملي ګټو خلاف وي نه منل کېږي. موږ د خپلې عقیدې او خپلو ملي ګټو په خلاف د هیچا اوامر، فرمایشونه او غوښتنې نسو منلی. د دفاع وزارت له ناستې سره په یو وخت په کابل ولایت کې هم د خپلواکۍ ورځې له امله ځانګړي مراسم ترسره شول. د افغانستان په اسلام، په جونګړه، په وطن، په حریم، په ناموس، په عنعنات، په کلچر هیچ چاته موږ اجازت نه ورکوي. الحمدلله په ټول تاریخ کې په دې باندې چا معامله نه ده کړې او نه یې کوي او نه یې ورکوي. استقلال حفظ نمی شود مگر اینکه مسلمان ها به وحدت و صمیمیت و اخوت و برادری بیشتر از پیشتر بیاندیشن. دیده غونډې ګډونوال په یوه اعلامیه کې وایي چې اوسنی نظام اسلامي دی او ژمنه کوي چې د تیرو سلو کلونو ټول ارزښتونه خوندي کړي.